بسم الله الرحمن الرحیم. نننی ټاپک زموږ سره دی بیکټیریل ګال. بیکټیریل ګال یو بل ډیزیز دی د بوټو چې دی بیکټیریل ګال ته مونږ ویل شو کراون ګال. ها دی بیکټیریل ګال ته اصل کې مونږ د بوټو کینسر ویل شو. اټ از ا کینسر. بیکټیریل ګال چې د کوم بیکټیریا کې دا غي بیکټیریل نوم دی اګریبیکټیریم آرټیمیپیشنس. دا دې بیکټیریا نوم دی چې د وجنه په بوټو کې کراون ګال یا د ګال یا غوټه شان جوړیږي. دا زموږ څه بوټي دی او د دې بوټي نه بس دا یو خولي راواخلم. دا خولي ده دې خولي ته راغله دا بیکټیریا. دا بیکټیریا دلته کې د چلو کې چې په دې بوټي کې خپل هارمون زی د گروث هارمون دوی گروث هارمون دې بوټي ته غټول لپاره یو خاص هارموني نو دا گروث هارمون اکټیویټ کې ډیر زر مطلب دا گروث هارمون جوړیږي او دا زر کار کوي. د نارمل خولي ډېرې زر لکه عام چې انسان په جسم کې کینسر لګي دغه شان په دې کې کې یو قسم کینسر وي. په کینسر کې څه خولي سیل ریپورټیوژن کېږي نه دلته دغه څه کېږي. دلته کې به په دې بوټي باندې اضافي غوندې کې یو شی جوړ شي غوټه شان. دغه غوټه ته موږ وایو ګال یا آوټ گروث. بیکټیریا چې کومه ده د اګریبیکټیریم آرټیمیپیشنس دا بیکټیریا په کوم قسم بوټو باندې اٹیک کوي نو دا په اوډي پلانټ باندې او ایز ویل ایز هربیشیس پلانټ. اوډي موستلی دا په اوډي پلانټ دی ته چې پاکي لرګي اوډي پکې نو دا په دې باندې پاسانه اٹیک کول شو. نو دې غوټې ته نقصان سره تاسو باندې په کوم نو دې نقصان دا تاسو دا وایي چې دا غوټه جوړه شو تاسو ته پته را په دې بوټي کې پورته ترې د زایلم پلویم څه شي زایلم په پورته ترې نو دې لاندې طرف نه به په دې زایلم کې د زایلم د غوټې وجه خراب شو نو په پورته پوره ورشتلې او پوره نیوټن بار نشي راځي. دا بوټي بیا کمزوري خراب وي. د دې موسم کې سیمټمز وایي چې لکه علامات دي. علامات خو ماته سوال ویل چې ګال ار آوټ گروث. د آوټ گروث په دې بوټي باندې جوړ شي. د اضافي غوټه په دې بوټي باندې په یخ کې جوړیږي. لوور برانچز لکه بوټي څومره لاندې نو لاندې علاقه به زیات متاثر کیږي په نسبت ته بری. دغه وجه دا چې دا لاندې زمکه ته نږدې ده او زمکه کې د بیکټیریا تر وخته خراب. ګال سایز ویری. دا ګال نه دا کوم غوټه د دې سایز اوله کې وړ کې نو دا بیا رو غټیږي. په اوله کې سیور کوټه شانی لکه د سیور کوټه بیا دا رو غټیږي. د ټیم سره دا غټیږي او سپونجي او وین ینګ اوله چې کم دا ګال جوړ شو دا کوم غوټه جوړ شو دا سپونجي لایک سپونجي پوز وندګي خو چې بیا ټیم تیرینګ دا ورورو هارت کیږي اوډي به جوړیږي لرګي په شان هارت یو سخت شی به جوړیږي. خاص دې خو میکانیزم دا شو بیکټیریل ګال دا شو دغه تمګه کراون ګال مې شو او دا د بوټي یو قسم کینسر دی. د دغه بیکټیریا د وجه نه کېږي. دغه بیکټیریا په خاورو کې اوسېږي. د دې هاست موږ سره اوډي پلانټ ګوري مخکې چې موږ دا سو درې ډیزیز ویل نو په هغه کې په دوه بیماریانو کې پاڼې به خرابې دي. په یو کې به پاڼې کې به سپاټس کېده داغونه به پکې په بله کې به پاڼه مړه کېده او په درېیمه بیماري کې زموږ سره سکولینټ پلانټس فروټ او خصوصا فروټ علاقې یا داسې علاقه د بوټي چې هغه کې زیات تر اوبه نو هغه علاقې به خرابې دي. خو نن په دې بوټي کې زموږ سره د بوټي د لرګي ولا حصه خرابېږي. په لرګي حصه کې د لږ اضافي شان یو آوټ گروث یو غوټه شان جوړه شو. دغه د غوټې د وجه نه بیا په پورته بوټي کې اوبه نه ځي. دغه میکانیزم شو. اوس داسې خبره ده چې دا که ته غواړې چې یاره دې بوټي ته دا کراون یا دا ګال ونشي دا چې دا ونشي نو دله به ته څه داسې خبرې کوي چې دا تر دې بیکټیریل ګال نه ته بچ کړي. په هغه کې اورنۍ خبره ده ریزسټنټ پلانټ. ګورئ داسې بوټي مارکیټ ته راوتي دي چې هغه کې اوس دا غوټې موټې نه جوړېږي چې تخمونه شته هغه کره کنه د عام بوټو په ځای باندې هغه کړه. ډونټ بای شو ګال. ګوره ته په بازار کې که چېرته ځان روزي چې بوټي اخلي ګلاب بوټي اخلي یا داسې مختلف بوټي په بازار کې میلاویږي نو هغه بوټي بخته وګوري چې چېرته په هغې باندې څه غوټه موټه زیاتې نه وي داسې هغه به نه اخلي ځکه په هغه کې د دنیا جراثیم دي او دغه بوټي به بیا ستا نو وروسته خرابېږي. ها کټ د ګال ویت بلیډ که فرض که ستاسو یو بوټی په هغه بوټي باندې دا ګال راختل دی لږ نو بلیډ پسې راواله په دې بلیډ دا ګال درې کا نو دا یو قسم ټریټمنټ دی علاج دی. بله خبره ده چې ډسټرای انفیکټډ پلانټس که دا بوټی دی او دې کې دا بوټي شوي دي نو دا بوټی ته ختم کا ډسټرای که ختم کوي څه ده او یوز ډس انفیکټډ ټولز لکه فرض که ته په دې فصل کې یا په دې پټي کې داسې څه ټول استعمالوې د راکانول لپاره یا کودای لپاره هغه ټول به ډس انفیکټډ وي. لکه ښه صفا به د جراثیم نه به پاکي. لکه فرض که تا په یو ځای کې پکې کار دی او هلته کېدای شي په هغه ځمکه کې دا بیکټیریا او هلته تا کار کړلی
دغه سامان دی راوړه په بله پاکه ځمکه یې د استعمال کوه بکټریا ته دلته راوړه نو دا بکټریا به د دې ځمکې نه وي دې بوټي ته راوړي په دې کې به دا مسله جوړوي نو انشاءالله په نیکسټ ټاپک کې به بیا ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.